ګله شر او شور له نږدې مه ورځه، یا بچیا اور له نږدې مه ورځه. پلار به مې ویل ته خپل سبق وایه، لو مه کوه لور له نږدې مه ورځه. مور به مې ټوپک ته ګوته ونیوه، دغې سړي خور له نږدې مه ورځه. خور به مې ویل پام د وراني په نیت، ورورې د چاکور له نږدې مه ورځه. نن جوړې بیا مالګې زما د زړه پر هر له راوړي، پڼ د غمونو جانان تل زمونږ سر له راوړي. وارخطا نه یم هغه دومره بې وادې خو نه دی، جانان چې هر ځای وي دیدن به مازدیګر له راوړي. هغه په ځان باندې مین دی په مخ داغ نه پرېږدي، هغه په ځان باندې مین دی په مخ داغ نه پرېږدي. خپل وطن پاک ساتي لوګي ټول پېښور له راوړي. په دماکه کې د یو مړ رور خور په دې تمه ده، په دماکه کې د یو مړ رور خور په دې تمه ده، چې ملالا راځي نکریزي به اختر له راوړي. ویلې منیره زه د نوو جامو نه یم عادت، ګنې ټوکمار روزانه ټوکي زمونږ ورله راوړي. منم چې لوی ولی وي او لوی پیر وي باچا خانه، د خلکو په نظر کې خو کافر وي باچا خانه. ته خان وي ته جانان وي او د ټول پښتونستان وي، ته خان وي ته جانان وي او د ټول پښتونستان وي، خو بیا هم یو ملنګ وي او فقیر وي باچا خانه. دوی پرشتې غوندې انسان ته هم کافر ویلی، دوی پرشتې غوندې انسان ته هم کافر ویلی، مړه دې خلکو باچا خان ته هم کافر ویلی. زه د بابا په نظریه باندې ښه کلک ولاړ یم، زه یې په لار یم جومازان ته هم کافر ویلی. زه د بابا په نظریه باندې ښه کلک ولاړ یم، زه یې په لار یم جومازان ته هم کافر ویلی. مړه نو ته به هم ایمان تیری خدای له بځې، مړه نو تا یو مسلمان ته هم کافر ویلی. مړه نو ته به هم ایمان تیری خدای له بځې، مړه نو تا یو مسلمان ته هم کافر ویلی. ایو منصور د ان الحق نارې په دار وخیجو، ایو منصور د ان الحق نارې په دار وخیجو، دی بل منصور خلا جانان تم کافر ویلی. چې ته وې نه و خو چې ته لاړې په شړق باران شو، چې ته وې نه و خو چې ته لاړې په شړق باران شو، بس ما په هغې شپه باران ته هم کافر ویلی. راځه دا خلک په جیبونو کې فتوې ګرځوي، راځه دې خلکو منیر جان ته هم کافر ویلی. نو بیا وایي چې تږی یې اوبه واخله قیصه ختمه، تږی یې اوبه واخله قیصه ختمه، زړه غواړې زړه واخله قیصه ختمه. او نه کنه د یو لاسه ټپ نه خیږي، نه کنه د یو لاسه ټپ نه خیږي، څه راکه او څه واخله قیصه ختمه. ای چې شاعري دې دومره خوښه ده، ای چې شاعري دې دومره خوښه ده، ای زما مازغه واخله قیصه ختمه. او خرڅ په کباړي که دا زما پیزار، ځان له پیرانجه واخله قیصه ختمه. او نه د جایداد په سر مې مه وجنه، نه د جایداد په سر مې مه وجنه، هر څه ستا شوتره واخله قیصه ختمه. نه د جایداد په سر مې مه وجنه، هر څه ستا شوتره واخله قیصه ختمه. او سکول ته دې ژوندي بچي راوستي وو، سکول ته دې ژوندي بچي راوستي وو، ها واپس یې مړه واخله قیصه ختمه. سکول ته دې ژوندي بچي راوستي وو، ها واپس یې مړه واخله قیصه ختمه. ویلې منیر جانه دا یو زړه مې دی، زه پیره دا ته واخله قیصه ختمه. زما هغه خوښه ده زه د هغې نه یم خوښ، زما هغه خوښه ده زه د هغې نه یم خوښ، که مې پیسه خوښه ده خو د پیسې نه یم خوښ. زما هغه خوښه ده زه د هغې نه یم خوښ، که مې پیسه خوښه ده خو د پیسې نه یم خوښ. چې وار زما شي قادسالي راشي، چې وار زما شي قادسالي راشي، چې د ساقي نه یم خوښ که د نشې نه یم خوښ. ډېره مننه. زما په سر په کور کې کای روزانه جنګونه، زما په سر په کور کې کای روزانه جنګونه، یا د دادا نه یم خوښ یا د بیبې نه یم خوښ. ډېره مننه. زما په سر په کور کې کای روزانه جنګونه، یا د دادا نه یم خوښ یا د بیبې نه یم خوښ. چې د حجرې خوښم نو حجره مې نه وه خوښه، چې د حجرې خوښم نو حجره مې نه وه خوښه، اوس مې حجره خوښه ده اوس د حجرې نه خوښ. او که په ما تندر لګي نو زه پې توپه لګم،
که په ما تندر لګي نو زه پې توپه لګم زما دا نه ده خوښه جو زه د دې نه یم خوښه. دا یو زوړ غزل در سره شریکومه چې زړه مې مات شوی دی اوس لیچو له شړنګ مه ورکوه. زړه مې مات شوی دی اوس لیچو له شړنګ مه ورکوه. بس که د خټو دیوالونو له رنګ مه ورکوه. اوس ترې د مکر په ټکور ټکور کې سو باسې سو زخمونو له ټکور د پتنګ مه ورکوه. بس که راوایخله په غاړه یې کړه شرمېږې ولې. بس که راوایخله په غاړه یې کړه شرمېږې ولې. زما د لاسو امیلونو له زنګ مه ورکوه. دوی له شراب ورکه چې ټال غوندې وزنګوي. دوی له شراب ورکه چې ټال غوندې وزنګوي. ساقي دې بعضې غم خوړلو له بنګ مه ورکوه. چې هر یو ساز یې راخیجی په زړه پولی مطربه دا چې هر یو ساز یې راخیجی په زړه پولی مطربه د غم تار نسه د مستۍ تار له ټنګ مه ورکوه. چې خیر دې نه ورکوو خیر دې رخصت کړی به دې کچکول للت یا شنا د ملنګ مه ورکوه. او ډیره مننه چې خیر دې نه ورکوو خیر دې رخصت کړی به دې کچکول للت یا شنا د ملنګ مه ورکوه. مقطع ده چې ښه پوهېږې منیره چې په ځمکه یې غورځی جانان له بیا لاس کې ګلونه او لونګ مه ورکوه. ډیره مننه. مه رانجه چیړئ یارانو مه باڼه چیړئ یارانو. مه رانجه چیړئ یارانو مه باڼه چیړئ یارانو. نن مې ډېر زړګی خفه دی نن مې مه چیړئ یارانو. مه باڼه چیړئ یارانو مه رانجه چیړئ یارانو. نن مې ډېر زړګی خفه دی نن مې مه چیړئ یارانو. کاتڼ ته مو زړه کېږي د حجرې غولي له راشئ. کاتڼ ته مو زړه کېږي د حجرې غولي له راشئ. د علم سر ته به خیږئ که ټپه چیړئ یارانو. او اسرافیل چې شپېلی وکړي دوی به هله راویښېږي. اسرافیل چې شپېلی وکړي دوی به هله راویښېږي. ستاسو دا عادت ښه نه دی تاسو مړه چیړئ یارانو. او هسې نه په بېخودۍ کې چېرته بل څه بل څه ووایي. هسې نه په بېخودۍ کې چېرته بل څه بل څه ووایي. منیر سکلي دي نشه دی دی به نه چیړئ یارانو. نه ماله لا شپږ کلمې نه راځي. زه ایله پرون مسلمان شوی یم او شیخه کلمه به په پښتو کې ویم. شیخه زه پښتون مسلمان شوی یم. شیخه کلمه به په پښتو کې ویم. شیخه زه پښتون مسلمان شوی یم. چې دا ستا خبرې د چا نه دي خوښې. دا ستا خبرې د چا نه دي خوښې. دا ملغلرې د چا نه دي خوښې. دا ستا خبرې د چا نه دي خوښې. دا ملغلرې د چا نه دي خوښې. مونږه لاشونو څه ته پرې نه ښودو ګنې سندرې د چا نه دي خوښې. مونږه لاشونو څه ته پرې نه ښودو ګنې سندرې د چا نه دي خوښې. چې د ملا خبره بالکل ټیک ده. چې د ملا خبره بالکل ټیک ده نو بیا زما خبره بالکل ټیک ده. څنګه چې ستا خبره بالکل ټیک ده داسې زما خبره بالکل ټیک ده. څنګه چې ستا خبره بالکل ټیک ده داسې زما خبره بالکل ټیک ده. هنر او علم زده کول پکار دی او د بابا خبره بالکل ټیک ده. هنر او علم زده کول پکار دی او د بابا خبره بالکل ټیک ده. خلک ته په ما رښتیا یعنی خلک دا خبره بالکل ټیک ده. مننه. خلک ته په ما رښتیا یعنی خلک دا خبره بالکل ټیک ده. د منیر جان خبرې ګډې وډې د مولانا خبره بالکل ټیک ده. خدایا د مولیانو سره ژوند مې دی څه د بلاګانو سره ژوند مې دی. خدایا د مولیانو سره ژوند مې دی څه د بلاګانو سره ژوند مې دی. خپل سلام په خپله باندې اخلمه داسې د هندوانو سره ژوند مې دی. خپل سلام په خپله باندې اخلمه داسې د هندوانو سره ژوند مې دی. ښه د غلامۍ په جخ کې ټیټ ګرځي ښه د غلامانو سره ژوند مې دی. ښه د غلامۍ په جخ کې ټیټ ګرځي ښه د غلامانو سره ژوند مې دی. آو آو په یارانو باندې مړ یمه. آو آو په یارانو باندې مړ یمه. آو آو د مارانو سره ژوند مې دی. آو آو په یارانو باندې مړ یمه. آو آو د مارانو سره ژوند مې دی. یو څو شعرونه نور چې ژوند لکه زما کوه. ژوند لکه زما کوه هر چاته خندا کوه. دغسې نیت سپین ساته دغسې رڼا کوه.
دغسې نیت سپین ساته دغسې رڼا کوه زړه چې مینېږي نو ما سره صلاح کوه زړه چې مینېږي نو ما سره صلاح کوه مرګ مسافر یمه مرګ لږه سا کوه مرګ مسافر یمه مرګ لږه سا کوه ستا ارمان به سر نه خوري مورې ته دوا کوه چې د جومات دروازه نه پیژني دغه سړی به په کعبه کې څه کوي چې د جومات دروازه نه پیژني دغه سړی به په کعبه کې څه کوي خو ستا مینه په هوا ګرځوي زما زړه اوس زما سینه کې څه کوي اخو ستا مینه په هوا ګرځوي زما زړه اوس زما سینه کې څه کوي منیر پاگل په میخانه کې ګوره منیر پاگل په مدرسه کې څه کوي